د ایران خارجه وزیر جواد ظریف ویلي چې امریکا غواړي چې د له هیواد سره خبري وکړي، نو اول دی د 2015 زیږدیز کال په اټومي لوزنامه کې بیرته شامل شي او هم دی پر ایرانیانو خپل اقتصادي بندیزونه ختم کړي. نوموړي د زیارت پر ورځ په کوالالمپور کې یو سیمینار ته دا څرګندونې وکړې او هم یې د خبریالانو پوښتنې ځواب کړې. زموږ لپاره به له امریکا سره خبرې تر هغې ممکنه نه وي چې هغه هیواد د ایرانیانو پر ضد د اقتصادي ترهګرۍ لاس وانخلي. د تهران او واشنگتن اړیکې تیر کال لا وروسته لا پسې خرابې شوې چې د امریکا ولسمشر ډونالډ ټرمپ له ایران سره د 2015 زیږدیز کال له اټومي لوزنامې د وتلو اعلان وکړ. جنگی جټ الوتکو چې ګمان کیږي شامی او یا هم روسای وي، د اګست پر 28 د شام پر مارت النومان ښار بمباری وکړي چې پکې د سرچینو او ځایي اوسیدونکو په حواله لس عام وګړي ووژل شول. د ورته حملو له ویرې په وروستیو دوه اونیو کې له دې ښارا زرګونه کسان تښتېدلي دي. که څه هم د زیارت پر ورځ د جمو او کشمیر په ځینو برخو کې د ټلیفون او انټرنیټ اسانتیاوې بیرته پر ځای کړل شوې وې، په سرینګر کې بیا هم د کرفیو په څیر حالت و او د ښار امنیت ټینګ ساتل شوی و. د هند پارلمان د اګست پر 15 د آئین د 300 مادې په لغو کولو د جمو او کشمیر ځانګړې آئینی حیثیت ختم کړ.